خبرون دا رزون پارسل انباکسنگ دا پارا بونگ راوالو دا منگس او دا با انباکس کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا چکار السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید یہ طول بیٹک تاکی ہے اور جن پر موضوع کی بھائی ہے جو نیو ویلاغ سراسات بیمت کی حاضر ہے مرازت انو ویلاغ شروع کو خبر داس کار دغه چې پرون زوم د بلاد چټیو پرون زوم د مې چینل ویډیو م اپلوډ شوی چانه کې د لیلا چې مې چینل ویډیو ګورای او بل داس خبر دغه چې نن هم زړټی ګوند کې نو مخ زه کو تاسو ته زمي دا چې لره لاغه چې لره بیا بلاک ګور کیږي دا کیسې مې شي نه کو داس کار ګورای چې ټول لو میزو بازار د بازار کې څه کارونه نه راځي چې بازار خبرون داس کار دغه چې نن بازار ته زما په ډیزټ کې نو زنن بوزو لغټ پګاړي کې رمیز میزان سره مارګره کو درمیز د پلار پګاړي کې وزو زه ټیزر نه راکو شم دې ګاډي ته کېنم نو ماته لګ ډیر بلشن بلشن خره ډیر لتنګ ډرون کوم ځکه دا ډیر ځا چیت ته غدنګ انسان تر څه کولو ښکاری امزا تم په ډیزر کې د چست الله خان نه درکې کنا ریزلټ کې لده 28 ونن سره نن دا بیلته 20 لګه سوانه بل از ریزلټ دی خبرو دار را رسیدوم بازار ته او رش ډیر زیات تیار رشت والله بازار نظر ډیر تنګ مو زه به په مجبور راړم دلته پارسل لاغلی هغه راغلو تاسو ته مې وختي ویم خو زه تاسو ته زه بیمار یم بیا ولاګ یم بور کیږي خو زه ډېر زیات بیمار وم علاج مې اوس هم آواز خراب دی ولاګ یم خوند نه راغی خو زه هم چې ورځې ګزای نه شي نو په دې وجه بیا هم ډیلي ولاګ کوم لیږم زه سواړه صرف دې لاو ته دا پارسل مې راوغست اوس سیره زموږ واپس صرف دې نه دیو شیشه چې لګنه دا برا دې استعمال نن ما بجون کې بډون بي زلګو زما را ګاډي شاد شیشه تور وی کنه ګرچا پیر نو ما د دې پته نه لګي دې استعمال سره نن ما دې له پته لګي دې استعمال سره دا غټ ګاډي شیشه تور وی ګرچا پیر ټوټل سپین دي غټ ز د پلار دا مو په دا غټ پام وای نو د شیشه میشي ګرچا پیر سپین شه ته پته لګي چې ګاډي ما سر سمرو جوخته زما په ګاډي کې دا پته نه لګي دې زړ کې او چې کله انوار تیز نه پدې کې انسان ډیر زیات بور کیږي ودی ګاډي کې کله انوار دا باندې ډایرک لګي ما په ګاډي کې یخ د شیشې تور دي کنه نو ور ډیر زیات تیز نه لګي موږ اوس به ځان پارسل راوغستو او اوس را لو واپس او بجن اتا په دې پارسل کې سره راغستې دي پارسل کې مې سره راغستې کو سمې ډر کړې دي سره ډر کړې دي او پارسل کې څه دي نه چې پارسل کې واغښې چې ما ډر کړای کنه نسې دي لګي خبروندار زوم پارسل انباکسنګ نه پاره بنګ راوړو دا منګس او دا به انباکس کو دا دنیا رو منی انباکسنگ دیجی پا منگز مانی کی دا چیز انباکسنگ دیجا دیلی پا منگز نا بلکل نا اگر میں مار رکڑے دا لائٹی خو وینم چې ساډ رکړی کنه هغه د لیټونو د تاسو کته شي او د لیټونو ز تاسو ته طریقه خنډه ده څنګه چي دا سولر نه بخپره ډکی د تاسو کته شي برپ سولر لګیدل لري او شپې دا داسې لګیدل ګور او ګوګل دا ګور هلر انسان دا داسې لګیږي چې مطلب وړوګی شي ګور بل له شپې په دې ډیر زیات خوند کوي او دې سره په باکس کې دا نه نور څه یو بګه دا پپ ته یو پپ تاګه تورتاو کو یو دا پپ ته یو دا پپ ته دا پپ په داسې کې دا پپ په داسې کې دا د سې په خور مور کېم کې خدای شي دا ته بل کوم مسترګه معنی او دا چې ګرځوي چې شپې دې خوان مته سره شپې وي نه اورځ دې پته نه لګي دا لایټ سړي کوم په لخان ارزي پدې کې لګو بیا وسره ورته ګورو ما ځای نه کوله کنه بیا ولا بل سیټینګ وو په لخان داسې دا لیټونه چې پهل حالي کنه ډیره پار سې سیټینګ ولول هم ارزي په داسې ولګولې ابوټی نه دی بده کوم داسې ولګولې خان دا تاسو کته شه دا غی سرنه ولدي سره پر موږ دا لټونه ولګولو او دې اډیا چې دا مال رمیز راغله رمیز په جون کې پړوم بي در وخیا را خبر وکړه رمیز دا خبر اډیا را صحیح وکړه زما ډیر ځخوا غشو ګورې میخ ټکول استم ضرورت رانه پهل حال ډیر ځات مزه کوي اوس رمیز لګیا دې بوټیو بګې رمیزا دا بوټی بس دا بوټی ستانه ډیر خوشاله دي ها ته روزانه وبګا دې خیال ساتي دم ګره صدقه را دا جاندار دي ته دې لو بورګا یک ثواب دي ها استازي مواري ر بس روزانه وبګا او دې رشیدون د خپل باران نه لګولې دا باران لګو چې کار کیو کنه یار دا باران لګو چې کار کیو کنه یار ډیر وخت باران نه لګولې اسنه ته خراب ارمي دا باران لګول چل درځي اه ولګا اوکي ګوګل باران دې زرا ستا خبر اوري وای اګه دا څنګه او غلط دنه ګوګل دلته ورته وی تا گوره صحیح دیارا
سبکې بندې دا به مونږ آزاد کوو دا به مونږ په دې باندې آزاد واوسه دې له سو پیرې دا رابرېږې که نه منګز مونږ ډېر کارونه کړو ډېر مونږ په دا جاخه سره هم آزاد وې خبرو روژه نه انرژي مې لو شوه بس سم لاست روژه کې نه دی انسان یو کار ته هم زړه نه کېږي بس چې ملاس وې او ملاس وې ملاس وې هېڅ کار هم نه صرف ملاس وې ستا چې روژه وه نه تا څه وي چې زه ملاس وې که نه په ګرځېدو روژه لنډېږي په ګرځېدو خو روژه خو اوږده شي مړه اوږده شه روژه به لنډه شي صرف په خوب هم کار نه کېږي نه مونږ تقریبا په یو بجه پاس وو مانځله مونځو کو نه چې بیا ودکېږي هم نه جای زره او زه نن ټیل غونده کړې زه کړې زه دوی سره همګنې دا ټایم زه نه ودکېږم دا ټایم زه هم چې زه سره دوزم سره کار مار ځان لګو سره ټکه پکه سکو نن خرابیم ډېر تیار روژه اسانه دي ها ما وي تندیسی نه نه څنګه آسانی ګران چې ته ونیسې آسانی ګران پته پته لګي روژه نه دی چې ما تاسو ته پته روژه نه مخکې ما چوبیس ګھنٹې ڈائٹنگ کړه چوبیس ګھنٹې یو شی مې هم نه خوړ هیڅ پروا یې مې هم نه وه په روژه کې صرف تیرہ ګھنٹې روژه راخو مازدیګر نه ماسپښین نه پس زه دومره خراب یم کنه سم درون درون کېږم لا څنګه یم د روژه خپل اثرات دي اوس یې مازدیګر بانګ وي او زه لم ما وي زه به له ګلاب وکړم او ماشاءالله نن ډېر زیات ښکلی موسم دی دا چې زما داسې موسم وایي چې نه غرمۍ او نه باران وغېږي وریځې زما داسې موسم وایي دا زما فیورټ موسم دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ خبرو رمیز تاسو ته وایي د مازدیګر اذان وشو اوس مونږ پاسو مانځله او سوډیو ته راغلی دی عبید راغی عبید ویلکم شهرا روجي څنګه دي روجي خو یار اسان ډېر زیات دي تا بیا نه نیولې چنار مې له مې دې مزور کړلړېږي شهرا یو کس ران تاسو کړه کنه وي شاید نه ده تاسو خامہ ها کې په ولا کې بده کای او جی ملیشا نه 100 روپیا راوړې اغل ما جواب ورکړه راګي کمنټ کې ها دا اوس مونږ شورا ل استودیو ته واپس او ماشاءالله ماشاءالله خو شهر بهر سلام وکړه ارے مشاہد لور دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اوروا اوس داسې کار کو کرا جزان اللہ سپرو چاٹ وغیرہ کوم تک چمال سالن وغیرہ نه خو مارا به خراب را غړ بړ لاله نه خو یخ را لم سنه خو زه بس نار مر خورا ځای لا ګورم چې نه یخ نه ګرمې او یخ رم سنه خراب او ګرم رم مېده خراب ای پول مت سلیل او شربی ګرانه ولې ګل جی خو ورته وګیرا ګبل ګلو شو تا بوم ها وې دې پرم وې نه ورو خلاصې مشاهد دیمنگ ٹول خواہ دوران جو کچھ سمرہ سمرہ خبر اور جماعت تقریباً 20 منٹ پاتے دے بدل ٹائم کے بازوں خواہ لور رشتے لے رہا مشاہد ہمو ہمام ہو اول خواہ لو وزن ہو شاہد بھنگ دیسے خیران خیران گوری تجھ بخ پلے میں زوئے گرزا ہے تب ایسا کہنے برا بھی آرہا ہے دیر دا رہا ہے تیم رہا ہے خبرو الحمدللہ روجہ مما تکڑا وس لگتے ہم کور راسو چھے میں مسکلا اسرا لم سٹوڈیو تا اور نن ما چکم لیٹون لگو دی کنا زب سغل لگو ہم جسن گرڑا گئے زمانن موتن تے دادی خواصل کہ نن پول ورز وریز وا او گلا گلا ما ماجگر بیچار شیم سین دی سہی لین دے چار دا ات گھنٹے چار از واڑے خگور بیم لگو جس مزہ کی گنا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا چکا یار انسان وی گنا چ مطلب اور بلے بدی شگے ماشاءاللہ ڈیر زیادہ مزہ کی ہولیٹ الیکس سلو دے سلو پہ دیو چلے گا نا چدا چکل وہ لگا تقریبا 8 گھنٹے وچ چارج کا انور تھا نو چارج نے مکمل دے چن وریز وٹول ورس بدرے جی بیم دو وریز والی نو کرے چدا پول چارج چکن الگ الگ دے خون پتہ لگی شاید سر مثال او کڑا بار جی کم سٹوڈیو دے دل کلر ورگو مشاہد رائے لکاس گوری او کلر شروع کو مشاہد تاسو من تو اجی کم کلر ورگو کولے کلر رات ہے اچھا جس تا کم کلر وقت ہے دا پور یوٹیوب دا پلے بٹن دا کلر وی نہ تے دا مزناک نه دی گولڈن خارون راغلی هارون ویلکم خای